خودنو مقصد دا نه دی ګورئ دا د دنیا کار دا تجارت دا نوکری زمینداری چې څومره دي دیاړي وغیرہ دا مقصد نه دی دا صرف دې دپاره دی چې انسان په صحت روغي انسان سره مالی انسان ته ښه ماحول او معاشره میلو شي چې د عبادت وکړي لکه زه به یو مثال درکړم یو سړی میخ اخلي یا غوا اخلي څه دپاره اخلي دې دپاره د غوا میخ اخلي چې دې د هغې نه پی والي دې د هغې نه کوچ حاصل کړي او دې د هغې نه سوچک غوړي حاصل کړي دې مقصد دی بس اوس د دې میخې نه چې دا سیزونه دي ګیا به وله خامخا کري بغیر د ګیا نه خو میخه ساتلی نه شي اوبه به ورته خامخا بندوبست کوي د یخ ځای او د ګرم ځای بندوبست به خامخا ورته کوي سوټې به ترې خامخا پاکوي چې ځای م ورته صفا سوتری ولې که ګیا برابر نه کوي اوبه برابر نه کوي د سور انتظام ولا ونه کې د ونډې انتظام ولا ونه کې د صفایه انتظام ونه کې نو ته پې نشې اخیستی نو اوس مقصد خدا نه دی چې ته سوټې پاکوه مقصد خدا نه دی چې ته ګیاګانې کرو ټول عمر ګیا کرو پی ماله اوس که یو سړی وي چې میخه مې واخیسته ګیا به وله کرم خورم خو پی به ترې نه هلم یا میخه مې واخیسته او د پکي لاندې به ورته ځای برابروم سوټې به هم ترې پاکوم خو پی به سوچک وړي به ترې نه هلم دا قمقل سړی دی ځکه چې دا نور سیزونه خو دې له دي چې ته دا میخه سربه کې د دې صحت برابر چې پی غوړي او کوچ ته والې دقه رنګې که سړی په دنیا کې دا وایي چې مړه به تجارت به کوبه ولې چې مال راشي او زه به د انسان ډاکټر له به ځم ایسي ته به موده کېږم هر څه به کوم چې زما صحت برابري په عبادت به نه کوم داسې ده لکه چې میخې له ګیاګانې او هر څه کې یو پی دی رالي مقصود خو پی دی مقصود خو کوچ دی مقصود خو شبلی دی مقصود خو ماسته دی مقصود خو سوچک وړي دی اته ناله او ګیاګانو کې لګي او پکې دی وته لګولې دی او سوټې ته صفاکه ورو به خلم به خلک بیا څه قبقل سړی دی د دنیا خرچې په میخه وکړه خو مقصد یې ته وانه غشته صرف سوټې ته واغشته دغه رنګې زمارونو تبه دا زمینداریم کې تبه دیاړیم کې تبه ارسه کې چې دا بدن دی روغي صحت ته برابري خو مقصد دا دی چې د دې بدن نه الله له تابعداري ورکا او د الله عبادت ځکه الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون موږ ټول ورځ لګیا یو ډوډۍ پسې منډه ده ټول ورځ لګیا یو او تجارت پسې منډه ده ټولو پر زمیندارو پسې منډه ده بالکل کوه دې نه بغیر کار نه کېږي خو چې کوم مقصد دی وجود نه هغه مقصد والا هغه د الله عبادت دی الله راضي کا الله ته سر به سجود شه او نیک عمل وکړه بس نیک عمل څه ته وایي نیک عمل هغې ته وایي چې د الله او د رسول د منشا مطابق وي نیک عمل هغې ته وایي چې تا ته په آخرت کې ثواب میلاویږي نیک عمل هغې ته وایي چې الله پې خوشحالېږي نیک عمل هغې ته وایي چې الله او رسول وي دا کوه او چې وایي مه کوه هغه کې دا بد عمل شو الله او رسول پې خفه کېږي او ته کې دا بد عمل شو نو نیک عمل دام دی چې کوم بد عمل تا ته مخې ته راغی ورته ویل نیک وم الله پې خفه کېږي دام نیک عمل شو د نیک عمل نیت هم نیک عمل شو نو بهترین اعمال وکړه نو د دې فایده به سي اوس یې واوره من عمل منکم صالحا من ذکر وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون الله وایي چې نیک عمل دی وکړو ایمان وزه ضرور دی ایمان دنیا کې به هم ښه ژوند دی د اطمینان او د سکون او آخرت کې به هم ښه ژوند مدد به الله په دنیا کې کوي او په آخرت کې به هم کوي انشاءالله زموږ په دې علماو کې یو لوی عالم تېر شوی دی مولانا لطف الله سهارنپوري رحمت الله علیه په هندوستان کې تېر شوی دی سپینګیری عالم او ډېر نیک پارسا متقي انسان او کور کې دننه با پرده زنانه وي هغې زنانه به په کور کې د قرآن شریف درسونه کول اوس هم الحمدلله زموږ د علماو په کورونو کې د قرآن شریف درسونه اوس خو خیر د بناتو مدرسې جوړې شوې پخوا خو د بناتو مدرسې نه وې نو په دې کورونو کې دننه به د عالمانو په کورونو کې دننه به دا خدمت کې د چا به په ناظره ماشومانو قرآن زده کوم چا به ترجمه زده کوله چا به حفظ زده کوم اوس هم ډېرو کورونو کې شته نو د دې مولانا لطف الله صاحب رحمت الله علیه په کور کې د د بیبي د د لونه د د خویندې هغې به لګیا وې او خلکو ته به یې قرآن ښو چا به قرآن ښو په ناظره چا حفظ به ښو چا به د قرآن ترجمه او علوم ښودل یو ځل چې ته خپلوانو کې وادو
واده ل روان دي ما خو نیکان خلکو نو ټانګه کې ناستو او د ټانګې نه گیر چاپیره په خوا که ستاسو خیالو نو زمونږ دا خلک چې به ناوې په ټانګه کې تله نو شاته به یې څادر دې تاو کړی عام رواج و اوس هغه شی نشته شاته به مکمل د ټانګې نه څادر تاو کړی نو ناوې به پکې پټه ناسته وه او د کوچوان او د شاته سیټ منځ کې د ډډې هغه ځای چې دی هلته به هم څادر تړی و د مشرانو نه تپوس وکړئ نو زنانه به په پرده کې ناسته وه نو دا خو د نیکانو کور زنانه وې چې ته بار وتلې نه وې ټول عمر یې په کور کې درسونه کړي نو ټانګې نه ګیر چاپېره څادر تاو کړی او دا زنانه پکې شاته ناست وې مولانا صاحب پکې مخکې ناست خپلوانو کې واده هغې له روان او کوچوان ټانګه روانه کړې چې په لاره باندې دا ټانګه تله یو ځنګل کې یو شاړه لار وه په هغې کې روانه هلته ډاکوان ولاړ ټانګې ودروله ټانګې چې ودروله وي دا زنانه راکوزې کوي دا زنانه راکوزې کوي مولانا صاحب لطف الله صاحب ورته وی د خدای ظالمانو په زنانه څه کوئ خو که مال هم پکاري پیسې پکاري ووایه زه به درکړم مونږ سره چې څومره پیسې وي ټولې دله درکوم کالي دي هم دله درکوم مونږ زنانه چې ودونو لذینو ګوتمې موتمې او میلونه میلونه چې مور درکوم او ډاکوانه وي زمونږ دوه مقصده دی لاول به دا زنانه راکوزو نو مونږ به خپل لونه خوشحاله او بیا چې دوی سره کم مال دی او دولت دی او پیسې دی او کالي دی به هم تیلو او زمونږ مقصد ورې ملا صاحب دام دی راکوزې کړه مولانا لطف الله صاحب غریب په جړا شو سپینګیري ملا دی او رپېږي ای د خدای ظالمان ظلم مه کوئ دا هغه زنانه دي په دې ټانګه کې چې دې بار دنیا نه ده لیدلې دا ټولې د الله د قرآن استادانې او دا غونډ کلې د دوی شاګردانې د دې په ژبه ټول عمر قرآن ویلی شوی د دې سترګې ټول عمر د الله په قرآن لګېدلې د دې لاسونو غېږې د خدای د قرآن نه ډکې دي ای ظالمانو ولې ظلم کوئ دا په باپرده ښځې دي زنانه دي او قرآن استازانې دي د قرآن شریف او د دین نو ظالمانو ظلم کوئ ولې دې ظالمانو ظلم کوئ خو چې څه پکاري نو زه یې ته دله راغونډومه په دې نظر مه لګوئ په دا د هغه ښځې نه دي چې ستاسو نظر پرې ولګي دغه مشر وي د ډاکوانو وي دا مولانا صاحب سپینګیري دی دا د لحاظ به وکړه د ښځو خو دا داسې وکړه چې څه دي غونډ ته روان وایي بس ټیک ده یو شی به هم ګورې ملا صاحب نه پټی وایي ته بې غم اوسه یو شی به هم نه پټومه چې څومره کالیګان او هر څه دي غونډ ته راغونډوم مولانا لطف الله صاحب زنانو ته وایي هله بچې هر څه راکړې د غم نه خو بچ شو خلاص شو د قرآن د مخه بچ شو خو شا به کالي راکړې زنانه هم نیکانې وي چې زمونږ خاوند واده وکړه چې دروغجن نه شي نو چې هغه څومره کالیګانو والۍ او ګوتمې او واده له ځي او نغدې پیسې غونډې راواغېستې او رومال کې غوټه کړې او د ډاکوانو مشر له یې ورکړې دا وایي مولانا صاحب څه خو دې پرېښې نه دي وی نه هېڅ مو نه دي پرېښې دا ټانګیوال کری د هغه مونږ نه ده ورکړی تا سره ما واده وکړه جبه مې وکړه وعده خلافي جرم دی ګناه ده او دروغ خو ډېر لوی جرم او ډېره لویه ګناه ده زه خو د مدرسې استاد یم زه به دروغ څنګه وایم او زه به وعده خلافي څنګه وکړم نه وعده خلافي کوم چې وعده مې وکړه هر څه مې ته درته راغونډ کړ او نه دروغ وایم ښځې ټانګه روانه شو ډاکوانو مال واخېست د زنانو عزت خدای بچ کړي د هغه قرآن د مخه او د هغه سپینګیري د مخه چې ټانګه څه باندې لاړه یو ماشومن وسی وه د مولانا لطف الله صاحب وی بابا جی شکر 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 وی ولې بچې وی د ما غوږونو کې والی وی خو زمونږ یېرې شوې وی والی مې شکر دی ډاکوانو نه بچ شوې خو مونږ اړو ته خیال نو زما والی پکې بچ شوې مولانا لطف الله سهارنپوري صاحب ټانګیوال ته وی ټانګه ودروه وی ولې وی ودروه وی بچې راکړه دا والی الله شابه وی بابا جی ولې وی نه ما واده کړی چې هر څه به دله راغونډو زه دروغ نه وایم دوکه نه کوم اوس ګوره ډاکوانو نه خلک شی پټوي چې ډاکه څوک کوي نو خلک د شی پټ کوي چې دا بعضې شی ونه ویني بعضې ډاکومار په دې لارو کې ولاړې ګاډي لوټ کوي نو چې چاوس کېږي شی ته پټ کړي او دوی ته شی پاتې شوی بیا ورکوي
اما شما په جړا شي بچې مې جړا ستا جړا برداشت کولی شم خو الله چې په دروغو ماله کومه سزا راکوي هغه نشم برداشت کولی ستا اوښکې را باندې ډېرې ګرانې دي بچې چې ستا د غوږونو نه والې وباسم واقعي دا نوسان وسي ډېر زیات ګران د زامنو او د لوڼو نم نوسي ګورې ګران دا قانون دی زموږ باباجي به خبره کوله مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه هغه به تاسو د پلار نه په ما ګران یې وزل مو ته دا ولې هغه به ګوره زوی اونه ده نوسې میوه ده زوی اونه ده نوسې میوه ده نو میوې ته خلک خوشحالې کړه نو نوسا نوسي خواږي نو حاصل دا دی چې ورته یې وې راکړه ستا اوښکې ستا جړا دا به برداشت کړه ډېره ګرانه ده خو برداشت به کړم خو د واده خلافي سزا د خدای په دربار کې نشم برداشت کولی او د دروغو سزا د خدای په دربار کې نشم برداشت کولی دې ته نیک عمل وایي زما وروڼو موږ څومره دروغ وایو ټوله دنیا نه په دروغو روانه ده حالانکه قرآن شریف کې رب العالمین خیره کړې ده لعنت الله علی الکاذبین دا خیره ده چې څوک دروغجن وایي الله خیره کړې ده دا الله خیره خو زمونږ په شان نه ده مونږ خو د الله نه غواړو الله چا نه غواړي مطلب یې دا دی چې دا دروغجن به د خدای د رحمت نه لرې وي لرې دروغجن به د خدای د لعنت د رحمت نه لرې او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا د حضور پاک مبارک وینا ده چې کم سړی دروغ وایي د هغه د خولې نه یو بدبویي روانه هغه داسې بدبویي ده چې یو میل ته فرشتې منډې وایي دروغ دونه خطرناکه ګناه او رسول الله مبارک وایي ما ته الله د امت د قبر عذابونه وښول د دروغجن سزا مولیده د قبر چې کوم سړی دروغ وایي نو د ښي وښکي کې به والا د قبر کې یو چاړی ږدي یو کونډه د غوږه پورې به راکاږي بیا به ولا د ګس وښکي کې ږدي د سټه پورې به راکاږي چې دا یو طرف شلی دا بل به جوړېږي بیا به شلی چې دا بل طرف جوړېږي دا بل به ولا بیا شلی د سزا ده د قبر دروغ ډېر خطرناک شی زمونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفتونو کې د پیغمبرۍ نه مخکې یو صفت ده چې صادق او امین دی به دروغ هم نه وي دی به خیانت او دوکه او ټګي به هم نه کوي بس دا د مسلمان ښکلي صفت دی د مارو دروغ څه دپاره مونږ وایو دې دپاره چې پیسې پې وګټو په حرامه دی وګټله دروغ څه له وایو چې دا ملګري رانه خفه نه شي ټیک شوه د ملګري خیال به ساتو خو ملګري وروستو دی الله مخکې دی مونږ وایو چې الله خفه نه شي او دروغ به نه وایو رښتیا خبرې او د رښتیاو انجام ګورې ښي دلته اوس واوره دلته اوس د رښتیاو انجام وره ناوالی ترې راواخېستې زنانه هم ورته وایي چې باباجي دا ته څه کوې بس ډاکوان خو پاتې شو وایي نه ما وعده کړې ده چې څه دي ټول دله در کوم دروغ ولې ویل هغه والی راواخېستی هغه ډاکوان ورته پسې اواز کوي ودرېږئ ودرېږئ هغې ویې که نه څوک ملګري وله راغلل او هغې ته منډې والې وې مه منډې مه وهئ دا والی دله در کوم ډاکوان ودرېد منډې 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 وې ها بچې تاسو سره مې وعده کړې وه چې څه دي غونډ به تېره دلاله او دروغ نه ګناه ده نو ها دا والی د هغه ماشوم مې په غوږ کې پاتې شوی او ما ته یې په لاره وي چې بابا مبارک مبارک شکر دی والی یېرې شو زما غوږ کې پاتې دي ما په جړا د هغې د غوږونو نه هغه والی راوویست زړه مې درد کوي د هغه ماشوم مې نوسی نه چې دا والی مې راویستل خو دروغ درته نه ویم دا پاتې دي دوکه در سره نه کوم دا پاتې دي دا والی ای وله ورکړه چې ورې کړې هغه د ډاکوانو مشر چې کوم ډاکو دی غل دی انورو ملګری کېنولې 2 منټ باباجي کېنه 1 منټ انور یې کېنه وی ګوره دا هم انسان دی او مونږ هم انسانان دی مسلمان دی مونږ هم مسلمانان دله هم خدای روزي ورکوي مونږ له هم خدای روزي راکړي دله هم خدای ژوند ورکړی مونږ له هم خدای ژوند راکړی دله هم دوزخ او جنت شته که خدای خوشحاله که جنت ته به ځي که خفه که دوزخ ته به ځي مونږ له هم جنت او دوزخ شته دا مونږ په کم او دا په کم مونږ ټوله ورځ نښتي یو پردی ډاکې کوو پردي مالونه خورو حرام خوري کوو خلکو نه په زور حاصله او په ډاکو حاصله دا د خدای نه یریدونکی دی ولې هغه خدای د ده باندې زورور دی او په مونږ کمزوری دی سر کم خدای چې په ده زورور دی په مونږ هم زورور دی کم خدای چې دی منې هغه مونږ هم منو کومه سزا چې دله ورکوي ډېر د خدای نه یریږي او مونږ نه یریږو یو والی مونږ پسې د کم ځای نه راوړې ولې لکه د خدای یاره ده
چې دروغونه مې بد خلافي ونه کړم تاسو یقین وکړئ هغه غونډ ډاکوان توبهګار شو چې څومره کالي د نه اغېستي وو هغه یې ورته واپس کړ او مولانا صاحب موږ د ځای راته ښایي تا سره بیعت کوو او هغه ډاکوان خدای د مستقبل خشته ښکلې نیکان او صالحان او عالمان جوړ کړي دا برکت دی زما ورونو د رښتیا دنیا کې به م الله خیر درکوي او په آخرت کې به م الله خیر درکوي ته چې نیک عمل کې او د الله عبادت کې په عبادت الله خوشحالېږي زما نو چې تا الله خوشحاله کو د دنیا دا ټول نظام د چا په لاس کې دی د الله په لاس کې مال خدای سره جون الله سره دی سکون او اطمینان د الله سره دی بچی د الله سره دی جنت الله سره دی روغ صحت د الله سره دی وما بكم من نعمت فمن الله قرآن شریف کې الله فرمایي چې دا څومره نعمتونه دي زما طرف نه دي ان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم چې څومره څیزونه دي الله وی خزانه یې ما سره دي نو تبه الله خوشاله الله به تا خفه کوي چرېم نشي کېدی دنیا کې ازمایښونه په انسان راځي خامخا ازمایښ وي ته چې یو بچې په سکول کالج کې داخل کې او هم ازمایښي وختي به پاسه ماشوم به پړه نه کېږي ټیوشن ته به کېنې د ماشوم له به نه کېږي هلشه به بچې څپېړه به هم ته کله وباسې مینه به مو سره کې دا په دې ماشوم ازمایښونه دي دا ماشوم نه چې دله ته عذاب چې دې سکول ته لېږې دا دله عذاب نه ورکې د باندې چې بعضې خوراک به یې خوښي ته به یې نه بچې دا ښه نه دي صحت خرابوي نو دا ماشوم له عذاب نه ورکې دا یو ازمایښت دی دا ماشوم سره مینه محبت مستقبل ښه جوړول نو بعضې وخت په انسان تکلیف بیماري هر څه به راځي او به د خدای د طرف نه عذاب نه او به داسې وي لکه ماشوم له چې ته زوره نه ورکې چې دې ښه سبق ووایي نو تا الله خوشحاله که په عبادت الله خوشحالېږي نو داسې به څنګه وشي کې دې نشي فطري عمل دی طبیعي عمل دی تخلیقي عمل دی چې ته چا سره مینه کوې وغیره سره مینه ونه کړي ته چې الله سره مینه کوې الله به سره خامخا مینه کوي پاتې نه بدل په دنیا کې به هم درکوي په قبر کې به هم درکوي او په آخرت کې به هم درکوي الله خو پرېږدي نه ده چا بدل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انا اغیر منکم وستاسو نه زه غیرتي والله اغیر مني الله زمانه غیرتي دی نو غیرتي د چا بدل په ځان پرېږدي چارې غیرتی انسان د چا بدل نه پرېږدي نو رب د چا بدل کم ځای پرېږدي نو ته نیک عمل کوه هغه عمل کوه چې الله پې خوشحالېږي د مخلوق پروا مه ساته کوشش کوه چې مخلوق سره ښه اخلاق استعمال شي کوشش کوه چې مخلوق خفه نه کړي دا هم لوی عبادت دی حقوق العباد خو ډېر شی دی د حقوق الله نو حقوق العباد ډېر مضبوط دی خو نه چې الله و رسول او بنده مخې ته راشي بنده خوشحالی الله خفه کېږي الله خوشحالی بنده خفه کېږي دې ځای کې به بیا دا بنده پروا نه ساتي د الله پروا به ساتي هم بنده سره خوش اخلاقۍ سره راشه بیا وروره خفه کېږه ما ته خفه کېږې مه خفه کېږه زه به خپل رب خوشحاله دلته ستا او د رب د خبرې منځ کې ټکراو دی نو چې ستا او د رب د خبرې ټکراو دی نو ته په ما د رب نه زیات ګران نه خفه کېږه پلار په ما د رب نه ګران نه دی رور په ما د رب نه ګران نه دی نو دوست او ګاونډي به په ما د خدای نه څه ګران شي لومبې به د الله خوشحاله او رسول الله مبارک څه فرمایي ماشاء الله وی چې الله دې خوشحاله که الله پاک دې خوشحاله که نو ستا چې څومره غمونه او تکلیفونه او ټینشنونه دي الله به درنه ټول ختم کړي کفاه الله همه ماشاء الله ټینشن پریشانی ختم شي دا خو رب العالمین په لاس کې دنیا کې هم په دې هندوستان کې یو فیصله شوې ده یو جج کړی ده هندو جج کړی ده هندو یو ځمکه وه په هغه ځمکه باندې د مسلمان او د هندو اختلاف و مسلمان وی دا ځمکه زما ده او هندو وی زما ده جګړه جوړه شوه چې جګړه جوړه شوه دا مسلمان ډېر چالاک و هغه وی چې هلکه د مسلمانانو همدردي حاصلوله وی دا زما ځمکه روکه مې وګټله جومات به جوړو هلته هندو چې پیش شو چې دا خو د جومات خبره کړه اوس خو به ورسره نور مسلمانان ودرېږي هغه اعلان وکړه وی دا زما ځمکه روکه ما وګټله مندر به پې جوړو خبره لاړه خلک هوښیار دي که نه ځان له ډلهبازي پیدا کوي دلته مسلمان سره مسلمانان ودرېدل هلته هندو سره هندوان ودرېدل عدالت ته چې ولاړل عدالت کټهره کې دی خو مسلمان ولاړ دی ورسره شاته مسلمانان ولاړ دی خو هندو ولاړ دی شاته هندوان ولاړ دی شی انفرادي له اجتماعي مسلې له لاړ
مسلمانانو به چغې والې جومات جوړو، جومات په دې جوړو، دا زموږ ځمکه ده. هندوانو به وایي دا زموږ ځمکه، مندر به جوړو. اوس خبره د دوو کسو نه کم خوا لاړه، مندر او جومات ته لاړه. جج وی چې دا څه په جنجال وړېده. روزانه په تاریخ کې په سلګونو زرګونو مسلمانان راځي او دی خو په سلګونو زرګونو هندوان راځي، چاله فیصله وکړي. که دا ویم چې دا د مندر شي دله ورکوم، جنجال جوړ دی. که ویم چې دا د جومات شي دی خوا جنجال جوړ دی. جج هوښیار هغه دا، او هر تاریخ کې به په سوونو خلک یو خو په سوونو به بل طرف ته، او چا به جومات زنده باد، او چا به مندر زنده باد، او چا به اسلام زنده باد، او چا به هندو مت زنده باد. یہ جنجال عوامي مسله چې راشي بیا ججان غریبانان هم حیران شي. جج په یو تاریخ کې هغه هندو او مسلمان ځان لکړل، بیا لکه یو خبره کوم پرېږده، اوس ګواهان او قسمونه او څه به پرېږدو. یو کار نه کوو چې ته یو مشر وي چې هغه ته دا پته وي چې دا ځمکه د چا ده، نو په هغه فیصله وکړو. نو هغه هندو ورته وایي ویجې دلته یو مفتي صاحب دی، مفتي الهي بخش، سپین ږیری سړی دی او عالم دی، نو که د دې مسلمان خوښ وي نو فیصله هم په هغه کوو. هندو د مسلمان نوم واخیست، او هندو ته پته وه چې ځمکه د ما ده، او هندو ته پته چې دا مسلمان هغه مسلمان دی چې دی دروغجن دی، دی رښتونی دی، دی به رښتیا وایي. دا هندو په اعتماد په دا مسلمان صاحب مفتی الهي بخش، که د ده خوښه هندو نه دی مسلمان دی، دنه تپوس وکړه فیصله وکړه. مسلمان کم ځای غږ کولی شو چې پرې نه کړو، مسلمان خو ګیر شو چې خدای پاکه زما د دین د مشر نوم ده واخیسته، زه څنګه رستو شم. او مسلمان لکې وایي چې مفتی الهي بخش به مندر له څنګه ورکوي، خو به یې خامخا ماله راکوي، زه په جومات جوړوم. وی صاحب ټیک تا دواړو لیکل وکړل چې آینده تاریخ کې به مفتی الهي بخش راځي او دا دواړه فریقین د هغه په فیصله راځي دي مصالحت دي ته. جج هغه فیصله کوي، او بعضې وخت ججان مصالحت نه هم کاروي چې په خوش اسلوبۍ باندې دا کار جوړ شي. هندوان مسلمانانو زنده باد چغې جوړې کړې که خیري، ولې چې مفتی الهي بخش خو به هندو له فیصله نه کوي، موږ له به یې کوي. ولې که هندو له وکړي خو مندر به جوړېږي. ابه څنګه ده وایي چې په دې د مندر جوړ شي او بوتان دې پکې ولاړ، ټول عمر دې پکې شرک کوي. هغه هندو چې بهر راووته، امرګرو ته څه چل دی وکړه، بیا سپین ږیري مفتي صاحب نه دی، امې فیصله کې ورکړه. هغې ته وایي خدای دې مردار کړه، خدای دې بې قوماسه خوار شي. موږ د سره څو تاریخونه راغلل، نو تا په هغه ملا باندې په مسلمان دې خبره ورواړو چې به فیصله کوي. هغه د مندر فیصله کولی شي، اتاله اوس فیصله کولی شي، ادا ویلی شي چې دا راځه دې ته به مندر جوړی، او جومات پرېږدي مندر به جوړي، بوتان دا دې څه وکړل. بس هغه وایي چې اوس خو ما لیکل کړي. تاریخ چې راغی مفتی الهي بخش شیخ پرې راوست، ښکلی عالم چې راوسته، بیا د دنیا هندوان دي او د دنیا مسلمانان راغلي، هلته هندو ولاړ دی، خوا مسلمان ولاړ. مفتی صاحب یې راوسته، مفتی صاحب ستا نوم الهي بخش پلان کې زوی او دې په تا باندې د دواړو اعتماد دی، رښتیا ووایي دا ځمکه د چا ده. مفتی صاحب ورته وایي دا ځمکه د هندو ده، دا د مسلمان ده، ما ته پته ده. زه سپین ږیری یم او سبا به ورځ روان یم قبر له، دروغ ولې ووایم، رښتیا به وایم. پردې حق یو بل له ورکول خو ډېر لوی جرم او ګناه ده. ما ته چې تر څو علم دی د ما د علم مطابق دا ځمکه د هندو ده. جج ورته وایي وی مفتی صاحب خبرې چا دله ځمکه ورکړه، ته ووایې دی خو به مندر جوړوي. ویره ده خوښه ده، د ده ځمکه ده که مندر پې جوړوي، که قصابخانه پې جوړوي، که شی پې جوړوي، زه خو پې نه جوړوم. ما نه خو تا دا تپوس وکړه چې ځمکه د چا ده، دروغ نه وایي. اوس مندر خو پې زه نه جوړم، دی به جوړ، خدای پېښه کړه. ولې خپل کور باندې نه شي جوړولی، ولې په خپله ځمکه نه شي جوړولی. زه خو یې مندر له نه ورکوم، ما خو تا ماته وایي دا د چا نو، ما رښتیا وایي، دروغ نه وایي. ماشاءالله. جج څه لیکي؟ جج د تعزیرات هند په کتاب د پاسه فیصله لیکي، هغه سنمانه او سیر دی، او هغې کې څه لیکي؟ هغې کې لیکي مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا. مسلمان بیله او اسلام وګټله. او څنګه اسلام وګټله؟ هغه هندو چې دا خبره واورېده، وایي ښه دې ته ایمان وایي، دې ته اسلام وایي. وایي صاحب دا ځمکه ده ماله راکړه، دا ځمکه خو د ده د اسلام نه زه متاثر کړم چې د رښتیا ووایي. د مندر له ماله ځمکه راکړه، جومات ته یې قبوله نه کړه. د زما په حق کې فیصله وکړه، رښتیا ووایي، د خدای نه یېرېږي، دا سوچه دین دی. حضرت دا مفتی صاحب را مخکې که د ده په لاس بیعت کوم، زه مسلمانېږم.
هندو خدای مسلمان که ټول هندوان خدای پاکټیره کې مسلمان کړل او هندو اعلان وکړ چې په دې به جماعت جوړېږي نو جج فیصله کې لیکي چې مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا نیک عمل کې به الله مدد کوي دا خو زما خبره نه ده دا خو د الله د قرآن وینا ده تاسو زمون غلط قصه خو نه من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن نیک عملو کې خضر کسړې وهو مؤمن دا پکې شرط چې ایمان پیدا لري ولې چې ایمان نه اس عمل فائدہ نه لري فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون دنیا کې د سکون اطمینان خپل جون او آخرت کې به خدای په خاطر ورکړي زمارو نیک عمل وکاو عبادت وکاو او د عبادت او د نیک عمل دا څه شي کنه زمون اصل کې بس مشکل دی دا به تاسو یو مثال درکړم د صحابه به د نیکو ته ډېر زړه کېدل او ډېر شوق به کېدل هغوی به یو بل ته اراده چې مونځ وکړو چې دمه شو همون په مانځه ستړي کېږو هغوی به اراده چې د قرآن شریف تلاوت وکړو ټوله شپه به د قرآن شریف تلاوت کوو مونږ ستړي کېږو هغوی به امام پسې ولاړو کې امام به قرات کم ووې نو خفه به شو وې نن خو د قرات کم ووې او مونږ چې امام قرات اوږد کړو مونږ وې استاد جي کم خوا پکې تللی وې کله په یو خوا ودرېږو کله په بله خوا ودرېږو د دې مثال به هم درکړم مونږ روحاني بیماران وي هغه روحاني جوړ یو سړی دی هغه جسمانی بیمار دی تبه ده نو که هغه له خوږ شی ورکې نو په دې خولې تریخ لګي خوږ شی ورکې ته به صفراوي مرض دی او تا وله فکر ورکړه په خو ښه نه لګي مور ورته وي ډاکټر لږ په خوره دا ګولۍ به په مړه خورې د خو نه مې تېرېږي تریخ را باندې لګي هغه خوږ کیر او ته روغ له ورکړه خوږ کیر څنګه بمبار به وخوري دله ورکې نه مې تېرېږي نو دا کیر تریخ نه دی دا خوږ دی خو دی ورته ناجوړه دی د ده ورته شوق نه کېږي د ده په خوله تریخ لګېږي دقه رنګې دا عبادات خوندور شی دی څنګه چې کیر د بدن غذا ده او خوراک دی دارنګې نیکۍ او عبادات د انسان د روح غذا ده بدن خوراک کوي پې غټېږي روح عبادات خوري پې غټېږي بدن ته چې زهر ورچی نو بدن پې تباه کېږي روح له چې ګناه ورکوي دا زهر دی نو روح پې تباه کېږي د بدن د طاقت دپاره میوې او خوراکونه ورکوه او بدن که تباه کې نو وله زهر ورکوه او خراب خوراک ورکوه دقه رنګې روح که خوشحالی د روح خوراک نیکۍ دی نیکۍ ورچوه او که روح تباه کې ګناه دا زهر دی د روح دپاره نو مونږ روحاني ناجوړه یو نو خشته عبادت مونږ له خوند نه راکوي که مونږ روحاني ټیک شو او برابر شو نو بیا به راله عبادت خوند راکوي بیا به مونږ په عبادت خوشحالي لکه څنګه چې به صحابه کرام په عبادت خوشحالېدل یا د خدای نیکان بندگان خوشحالېږي نه تهجد له پاسې د الله تهجد کوي تهجد ولا خوند ورکوي مونږ تهجد نه شو پاسېدی خوب خوند راکوي مونږ پېشمني نه شو پاسېدی مونږ وایو یاره دا خو لږ اوده به شي راشه او د پېشمني دا خوب ډېر مزېداري او دا بزرگان او نیکان به ټوله شپه به خدای ته جړل او د الله عبادتونه به کول عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه د نیمروز بادشاه دغه مرید عبدالقادر جیلانی او صاحب من کله ملاقات له ولته یو ځل عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه په لنګر د دنیا خلک وو په سوونو خلک سار ډوډۍ خوړو په سوونو به ماښام خوړه بله خلک وو دا بادشاه صاحب چې راغی کور کلي ته نو د خپل میټینګ راوغوښته او هلته کې معلومات واخیستل وي دا عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه دا لنګر چې دی او دا خلک چې دا دنیا راځي او سار او ماښام خوراک کوي سامده نشته وی نه څه منډې دوکانونه څه ظاهري وی څه نشته وی دا خو به غریب ډېر قرضداري دونه میلمانه راځي او څه شته نه دا خو به بلا پیسې له د خرج کېږي نو چې راغی میټینګ یې راوغوښته خپل وزیران مشران او د یوې صوبې د نیمروز هم شته د دې غونډې یوې صوبې آمدن چې څومره سرکاري راځي دا به ټول د عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه لنګر ته وقفي سرکاري محصولات راځي د بعضې سیزونو ټیکس یا بل شی او خوشحاله یو کاغذ یې ولیکه عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته چې زه ستا د پلانکې علاقې بادشاه ستا مرید ما ستا لنګر ولید ډېر لویه خرچه پې کېږي لہذا د نیمروز د صوبې چې
چې څومره آمدن دی دا به میاشت په میاشت 2 میاشتې هر څونه چې وي ستا لنګر له به راځي او دا ستا د لنګر شو. خط چې ورسېد عبدالقادر جیلاني رحمت الله علیه هغه سړي ته وی راشي جواب وله یوس. نو په خط د پاسه په شا په پارسۍ کې یو 2 شعرونه ولیکل. په دې هم ځان پوه کړئ ګوره دا علاقه فارس و ښه. بس ما یو ځل دا قصه کړې وې چا وی دا عربي و که دا فارسي و دا علاقه فارس وه. دا خو چې صحابه بیا رالل کوفې ته او بصرې ته صحابه د مدینې منورې د مکې مکرمې نه دلته عربي جوړه شوه. عراق فارسي و تاریخ وګورئ دا فارس و. ایران فارس و. کوفه بصره فارس و. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د کوفه کې پیدا او فارسی و. دا فارس دې ته به ټولو د فارس وې دي خپله ژبه فارسي وه. دلته مجوسیت چلېده خپله ژبه فارسي وه. دا بیا صحابه چې رالل کوفې ته او د علاقو ته نو هغه ډېر زیات صحابه رالل او هغوی دین خورو نو خلکو عربي زده کړه د صحابو نه د قرآن دپاره او دغه دپاره. نو دا دوی له فارسي ده ذاتي ژبه فارسي وه. دویمه ده چې زمونږ علماو له پخوا فارسي ټولو له ورته. زمونږ پاکستان کې چې څومره خلک و فارسي به یې زده کوله کتابونه فارسي کو. زمونږ هندوستان کې چې څومره علما کرام دي هغوی په فارسي کې شرح لیکلي دي. غټ غټ کتابونه په فارسي کې لیکلي. نو عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه د خط په شا ورته یو 2 شعرونه ولیکل. چون چتر سنجری رخ بختم سیاه باد. دا قاری طیب صاحب رحمت الله علیه په خطبات حکیم الاسلام کې دا واقعه لیکلې. چون چتر سنجری رخ بختم سیاه باد در دل اگر بود هوس ملک سنجری زانگاه که یافتم خبر از ملک نیم شب ما ملک نیم روز را به یک جو نمی خرم. عبدالقادر جیلانی سے بتا وی وی اے د سنجر بادشاہ ته خو یوازې د نیمروز د صوبې خبرې کې او که زما په زړه کې ستا د سنجر د ټولې بادشاهۍ هم څه سوچ راځي چې دا ټوله بادشاهي دې ماته شي او د دې مدن دې ماله راځي. نو پخوا به د بادشاهانو تاج تړه تاج به یې په سر او دې تاج کې به توره پټه تلې وه د حسن او د ډول لپاره. نو که د ټول سنجر د بادشاه هم زما څه سوچي چې دا مدن دې ماله راشي نو ستا په دې تاج کې چې کومه توره پټه تلې ده زما قسمت او بخت دې الله دغسې تور کړي. ته یوازې نیمروز یادوې د ټولې بادشاه سوچ به هم نشته ستا. ولې ځکه زانګه کې یافتم خبر از ملکی نیمه شب ما ملکی نیمه روز را به یک جو نمی خرم. ماله چې خدای د نیمې شپې کومه بادشاهي را کړې ده او ټوله شپه بېغمه پاسم په نیمه شپه کې اخره کې او الله ته عبادت کوم او سجدې کوم او خدای ته جاړم او رب سره مې کنیکشن لګېدلی د هغې نه پس د نیمروز بادشاهي د اوربشې په قیمت هم ناله. اصل څیز خدای دی. ما ته مخکې ورځو کې یو سړي ټلیفون وکړو ما نه کله یېره شي خبره خو غالبا چې یو 2 هفتې وشو چې راته یې کړی وایي مولوي صاحب ډېر سخت ناجوړه او مختلفو حکیمانو او ډاکټرانو نه مې علاجونه وکړل خو نه ټیک کېدم او غالبا چې دیم الفاظو چې یاره بلکل ډاکټرانو راته جواب راکړ. وی خدای ته مې وجړل ډېر مې وجړل چې الله دا بیماری خو د ډاکټر په لاس کې نه ده چې مانې خو یو سبب دی دا بیماری خو تا راوستې ته به یې لرکې او خدای پاک ولې ته کمزوری چې د مانه بیماري نشي لرکولی سي خو تا راوستې ته به یې لرکې. وی ورته مې وجړل وی قسم دی چې دارو مې غونډ پرېښودل او خدای مکمل ټیک ټاک کړه. یقین مضبوط پکار دی په الله. الله ته ځان نږدې کړه. من کان لله کان الله له. ډوډۍ د خدای په لاس کې عزت د خدای لاس کې دی رزق د خدای لاس کې دی بچي د الله په لاس کې دی. قسم دی داسې خلک مې لیدلي دي داسې خلک چې هر څه شته نیکان خلک هم دي. په دې یونیورسټي ټاون کې یو ځل ډېره موده وشو ما له چا روټۍ کړی تقریبا کم از کم 14-15 کاله نه به زیات یو نیک سړی بیا د ما سره خیر ملاقات هم مې ډېره موده وشو او ډوډۍ چې ما له وکړله ما سره ملګري نو د علاقې علما هم راغونډ کړي وو د ښه هوټل نه دا بوفیانې او دا څیزونه مې دونه راوړي وو درستخوان ولګېد. حاجي صاحب دومره تکلیف ولې کړی وی دا هم لږ دی زه خوشحاله یم چې نن ته راغلی او ملګري راغلي دي ستا د مخه بلا علما یې راوستي. زه داسې خوا یې کېناستم راسه دلته ناست چې موږ روټۍ ته کېناستو مړه هر قسمه نعمت پکې و. هغې غریب له یې ټپه نه وکړو دا څه ورته وي ډونګه وه په هغې کې سپورې سپینې مخې راوړې وې
سپینې مخې وې راغېشتې په قاشوغه به خوړلې مې دا دومره وي دا په ما بند دي نه شم خوړلی دا غوښې او دا قیسې پیسې که دا مې اوس وخوړې نو بس اوس به پروت یم دقه شی د ما خوراک دی نه پکې مالګه شته نه مساله شته نه پکې غوړي شته رښتیا ووایه که مال خو شته خو باندې نه به خورې دولت خو شته خو باندې نه به خورې او یو ډاکټر صاحب زما یو دوست دی هغه ما له راولېږه ما ته یې وایي چې زما یو استاد دی او زما دوست دی او دې تا سره یو څو خبرې کوي تا سره ملاقات کول غواړي مې بالکل راځي څه ټایم راشي مې چې څه ټایم یې خوښي خو ځه سهار دې وختي راشي سهار وختي راځي ما ولا چای ناشته برابر کړه دې غریب وختي راغی ما کېنوم په بیټک کې چې دې څنګه کېناسته په بلخ بلخ په ژړا شو صرف یو پیاله چای زما د مخه اوس کله ناشته ماشته ونه کړه مې ډاکټر صاحب ولې یروي تاله راغلی مو په ډېر غم کې مبتلا یم ولې یو زوی مې دی لوپر دی پروفیسر ډاکټر چې څه ګټم هغه زوی مې لوځي ښه مریضان ګورم ښه پیسې ګټم زوی مې لوځي او داسې نه لوځي ملګري دي ورسره لوپران او دام نه چې سواد ته بوځي خرچې پې کوي مری ته بوځي خرچې پې کوي دا خو وړې خبرې دي سنګاپور ته بوځي ملیشیا ته بوځي خپلو ملګرو له ټیکټ یې وکړي او فری ځان سره بوځي هلته روټلو خرچې پې کوي بیا ګفټونه والا ځان سره راولي چې څه ټولې کورونه یې رانه خرڅ کړل نه مې مني زه ته یم بیا بچې دا ته څه کوې لوپران دي بس بابا دا خو هر څه تا ماله ګټلي ماله راکړه کړه چې ته مرې بیا وروسته زه به یې په ژوند راکړه کړه ما ته مولوي صاحب بېګې هم را باندې ډزې کړې خدای دې بچ کړ څوک هم ما ته څه چلو نه وایي زه یې وجلی شم په یو سیکنډ کې به یې مړ کړم صحبت خبر هم نه خو زوی مې د لاس مې نه ورځي زه یم دا لور او دا خوی دا ښځه دې خرڅ کړه ماله را پیسې دا کور دې خرڅ کړه دا هم خرڅ کړه بلا کورونه یې رانه ټول هر څه خرڅ کړل څوک ډاکټر صاحب یو خبره درته کوم خفه کېږې منه ما وی دا بچې چې نن په کوم سټیج ولاړ دی دا ستا له لاس تا به دا بچې ځان سره چې د جومات ته سر مانځله نه بوتلی ماسخوتن به یې ځان سره چې تا مانځله نه بوتلی قرآن شریف به دې له په لاس کې نه ورکړی دې به د جومات ته نه بوتلی چې استاد یې درته سبق شروع کړه مدرسې ته به نه بوتلی دې به د ملا سره ناسته نه کړې ما ته ما مونځ نه کوم نو ده باندې به مې څه کوم زه نه یم تللی دی به مې څه بوتلي خو ماشومو نیازبینو یو بس ما به پیسې ورکولې نو ما وی ګوره کم سخوندر چې ستا په کور کې مست شي که نه او ته پې یوې نه کې او په سټ ورته جغ وروا نه چې او هغه پټي ته به ونه دی نو تا ته هم ښکرې راړم ای مې هغه مست خوندر دی اوس ستا د لاس اوتې دی تا هم نیک عمل نه دی کړی او په زوی دې هم نه دی کړی پیسه ډېره ګټې او ډېره دې وګټله او ډېره دې وګټله ژوند دې سرې دا دا یې ته نن په مولیانو پسې ګرځې او پریشانه پروت دی ولې دی دا بچې دی ولې نه سمو ځان سره دی ولې مانځله نه بوته په ښه نه وه چې سار تم پېشمني پاسېدې 2 رکعته نفل دې کولو دا زوی دې بلد کړی وي ښه نه وه چې ته سار مانځله تلې دا زوی دې م بوتلی وي ښه نه وه چې سار د مانځه نه پس تا هم د قرآن شریف تلاوت کول په دې زوی موږ څومره سادهګان یو موږ د 20 روپو د 100 روپو بوټې والو په میله کې او کورې په ګمله کې وکړو د هغې څونه خیال ساتو خوبه ورته اچو سره ورته اچو ګوړې کوو شاختراشي یې کوو ښځې سره پې جنګ هم کوو چې نن دې بوټي ته اوبه نه یې اچولې او ساره ماسخوتن ته تابېږو نو د 100 روپو بوټی قیمتي دی که بچې قیمتي شو بچې خو د اربونو کیربونو روپو بوټی دی هېڅ خیال د بچې موږ ونه ساتي موږ یې دا خیال ساتو چې بنګلې والا والا موږ یې دا خیال ساتو چې ښې موټرې والا والا د بچي د اخلاقو خیال موږ ونه ساتو چې د ده په ذهن کې موږ د پیغمبر مبارک او د صحابه اخلاق ور واچو د بچی د دین خیال مونږ ونه ساته چې دا بچی دینداره کو دا سوچ مې نه کو بس پیسې په بچی ګټه یو یو را یادېږي زمونږ د دې علاقې یو حاجي صاحب و یو میا صاحب و مړ دی غریب خدای پاک دی باباجي له به زمونږ راته زوی ډاکټر شو بار یې ولېږه او چې راغی باباجي ته به یې ویې زما زوی خو MBBS شو بیا سپیشلیسټ شو اوس بار ملک ته مې ولېږه او مولوي صاحب ډېر خوشحاله یم ما ورته یو ځل هغه ورته وی ګورې میا صاحب دا بچی خو دې ولېږه خو ګورې بار زما نه دی خوښه یاره جي وي دلته څه ماحول دی ډېر ښه ماحول دی دلته څه دي امن نشته هلته امن دی او دا دی او دا دي صفتونه یو ځل هغې ژړلې وی یاره مولوي صاحب ستا خبره خو ټیک وه ویه بچی مې بار وړی هلته ښځه وکړه هم ډاکټر دی او ډاکټر یې م وکړل
بس ما وی زه ښه ده چې د خپلې خوښې دې وکړه. مفتو کې راته ډاکټره میلاو شه، په ډاکټره خو ډېر لوی خرچه کېږي. ښه شو وایي ما له به پیسې را لېږلې، بیا باندې پیسې بندې کړې. چې پیسې بندې کړې ما ورته ویل چې بچې پیسې ما له را لېږه، ما خو جایداد تا دپاره خرڅ کړې ده، ما خو جایداد ختم شوی دی، خو مې تا تعلیم نه خرڅ کړ چې ته دې بله پیسې مې دله درکړې. دغه یو کور مې دی، یو د مور ده، یو ځای مې هم پکې پراته خور دی واده ده، زه به څه کوم څه به خورم. وایي دا کور خرڅ کړه که نه. مې چې کور خرڅ کړم کوم خوا به ځمه، په کرې اوسېږه که نه، بس تا پکې ژوند تېرېږي ته څه کوې. خیر په خبرو کې اوس یې راته ټلیفون بند کړی او راته یې میسېج وکړ چې که ما ته پس د دې نه پس دې ما ته ټلیفون هم وکړه نو ښه به نه وي. ضبط پیشه و دا مور دې پې ښځه دې پیشه خرڅی کړه. دا دې ټلیفون بند کړ، ویې رټلم اوس زه څه وکړم. موږ دا سوچ کې پراته یو چې دا دوی انګلینډ ته ولېږه، امریکې ته ولېږه نه، زموږ د دې انکار نه کوو، ښه تعلیم پې وکړه، بالکل پې وکړه. امریکا کې کېږي، لندن کې کېږي، فرانس کې کېږي، ډېر خلک هلته اعلی تعلیمونه کړي دي او دلته راغلي دي او دا خدمتونه کوي. دې هېڅوک انکار نه کوي. ته په امریکا کې هم په بچي تعلیم کولی شي، ته په انګلینډ کې هم کولی شي، ته په فرانس کې هم کولی شي، ته په جرمني کې هم کولی شي، خو بنیاد خو دلته جوړ کړه که نه. دین خو ورته وښایه، قرآن خو ورته وښایه، مونځګزار خو یې جوړ کړه که نه. نبوي اخلاق خو په دې بچي باندې دې وکړه که نه، دې چې هر ځای ته دې به ټیک روانې وي. قسم دې ماته پته ده زمونږ بعضې پاکستانیان مسلمان په امریکا کې پاتې کېږي، جینکۍ په امریکا کې پاتې کېږي، زمونږ د خلکو نه ښه پرده کوي. په انګلینډ کې بعضې خلک ما سره په ټیلیفون زما دا بیانونه اوري، ما سره رابطې کوي. قسم دې په امریکا او په انګلینډ او په لندن او په دې علاقو کې ستا د مسلمانانو زنانه داسې پرده کوي چې دلته هم نشي کولی. داسې جوماتونو کې منځونه کوي چې دلته هم نه کېږي. هلته د قرآن شریف درسونه هم کوي. ولې؟ بنیاد ښه جوړ شوی. الله پاک که مونږ له بچې راکړه، دې له نه چې دا نیازبین لوی کا او پړې پې وروچه او سخندر ته جوړ کا، دې له مونږ له خدای بچي راکړل چې دته قرآن وښایه. د ده په زړه کې د صحابه کرامو او د رسول الله مبارک او د خدای محبت او مینه واچو. دنیا خو روانه ده، مونږ خو ټول به څوک په دنیا کې همیشه پاتې کېږي. هر کله چې د دنیا نه به زموږ پلاران څه شو، زموږ نیکونه څه شو، مونږ به قبر کې به څه کوو. په خدای یقین وکړه ما ته چې قبر کله رایاد شي، یریږم چې خدایه سخته شپه د قبر شپه لومبۍ شپه ده. دا به دې له به زه څه به کوم، پاتې کېدی خو نه شم. هلته به زه څه کوم چې دا سا رانه وځي چې څنګه به وځي. یا الله توبه، چې دا فرشته رانه سا وباسي څنګه به وباسي. او چې بیا مو لمبۍ دغسې به پراته یو خلک به وباچوي او بیا کټ کې مو یوسي، خواږه بچي به رانه را رخصت شي. والله که څوک تپوس هم بیا کوي د مور پلار. مال ګټلی و پاتې شو په دنیا کې، دولت ګټلی و په دنیا کې دنه پاتې شو، هغه رزق دې ګټلی و هغه ایسي پاتې شو، خاوره کې به پروت دی بیا. بنګله پاتې شو، هلته خاوره کې به پروت دی بیا. بچي پاتې شو، هغه د خلکو د مخه دغه څلوېښت ورځې یا هفته به دعاګانې درته وکړي. بیا دا قدرتي عمل دی، فطري عمل دی چې مړي خدای پاک د بنده نه هېروي چې د خپل ژوند سم تېر کړي. دا بیا هېرېږي، مور هم هېره شي او پلار هم هېر شي. زما وروڼو بنیادي خبره ده چې الله زمونږ بادشاه دی، زمونږ مالک دی، زمونږ رب دی، زمونږ خالق دی. مونږ سره ډېره مینه لري، قسم په الله چې مونږ سره الله ډېره مینه لري. دا نن چې تاسو دلته د جومات کې ناست یې، ستاسو په زړه کې د دې مونځ مینه چا اچولې ده؟ الله اچولې ده. دا خو الله زمونږ ستاسو زړه کې واچول چې راشه ماته سجده ولګوه. زړونه خو د رب العالمین په لاس کې دي. ته لږ ور نږدې کېږه الله ته. رسول الله مبارک فرمایي وایي ته یو لیش الله ته نږدې کېږه، الله به یو ګز در نږدې کېږي. ته یو ګز ور نږدې کېږه، الله به دوه ګزه را نږدې کېږي. ته خدای له پیاده ورده، الله به په منډه راځي. دا یو مثال ورکړي، نور خدای منډې نه وایي او نه په ګزونو ځان الله را نږدې کوي. مطلب دا چې ته الله لږ خوشحاله که، خدای به دې ډېر خوشحاله. سکون که غواړئ، اطمینان که غواړئ، یو خو بچو له ښه ماحول ورکړي، ښه تربیه، ښه تعلیم پې وکړي. ما ډاکټران یې جوړ کړي چې دې ښکلې خشته دینداره مې او ډاکټر مې دی به ظلم نه کوي. انجینیر ته جوړ کا، ښه انجینیر ته جوړ کا، مسلمان انجینیر ته جوړ کا چې دې کرپشن به نه کوي. خشته ښکلې د ماحول کې تجارت هر څه پې کوه. دا د دنیا د چلېدو ځای نه چې دا مونږ نه کوو، څه به کوو؟ میزایل چې دې جوړ نه کوو، انډیا دې نه خوري. اټم بم چې دې جوړ نه کړه ساینسدان، نو ته ژوند تېرولی شي. سړک کو د دې ټولو ضرورت دی، خو کم از کم بچو له د دنیا سره د دین فکر هم وکړئ. مونځ ته بوځئ، تلاوت پې کوئ، بهترین اخلاق ورته وښایئ. ډېر نیازبینتوب په بچو مه کوئ. الله ته نږدې کړئ چې د خدای عبادت وکړي، الله به خوشحاله شي. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. انسان او پیرې ما دقله پیدا کړی دی چې د زما عبادت. ته چې په لاره په ګاډي کې روانې نو ته ذکر کولی شي که نه؟ په دې ګوتم کولی شي، په تسبو هم کولی شي، په د عبادت شو که نه؟ ته ځان سره قرآن شریف خو نن په موبایل کې شته، ځان ته رستی شي یو پاو سبق خو ویلی شي که نه؟
ته چې په دکان کې ناست یو ګاهک نی نو ذکر کولی نشي د عبادت شو کنه ته چې واپس راځې ذکر نشي کولی ستا چې ډیوټي دی یو ځای کې نو همیشه خو ټیک د ډیوټي پورا کول ځان له عبادت دی چې هغې کې امتا نه ظلم ونشي زیاتي ونشي خو دا ډیوټۍ کې بعضې وخت سړي اوزګاري ذکر کولی شي داسې خلک ملي دي قسم په خدای داسې ملي دي چې هلته ډیوټۍ کې لګي خپل کار هم کوي ژبه ډکې درود شریف هم وایي ذکر هم کوي